هر سړی غم د خپل مکان جاړي زما مور زکه په باران جاړي چې په گاون کې مې سخه پاخه شي ماته بیا کور کې ماشومان جاړي زما واړه قسمت کې ماته تلي زما بچي زما پشان جاړي د ماشومتوب خندا مې دلته کړې په دې کندر کې اوس پریان جاړي درمانه څوک وایي باران وریږي دا زما غم باندې اسمان جاړي یریږي سله د الزام یاره زما په شان تشې نیک نام یاره راز ژوند دومره مختصره دی چې لکه رکونه تر خیامه یاره زه لکه امن مختصر مختصر دی د جنگونو په شان عامه یاره یوه راپېخه حادثه د ژوندون زه یې کومه له ناکامه یاره د ژوند مولت کو چر یو قدم وي ولاړ زمانه په دوه ګامه یاره او طلب د هورو او د خپلې هورې ابن شهید ابن غلام یاره درمانه ما باندې کولی شي غږ که غورځېدم د خپل مقامه یاره ماتم چې پلرګي کوي نو څنګه به کوي مرغۍ که خودکشي کوي نو څنګه به کوي د ټول عمر یارۍ لزه وعدې به سړی وکړي که څوک یې عارضي کوي نو څنګه به کوي د سترګو سمندر کې که خطره ډوبېدو وي سړی که واپسي کوي نو څنګه به کوي دا ستا له خوا نه یار زما په لور راغلي کاڼي خاطر که د تندي کوي نو څنګه به کوي په بره ملکڼ کې بې پښتو سړي ته وایا درمان کو بې ننګي کوي نو څنګه به کوي چې درنه وغواړم زړه مثال خبره کوم ردی عمل به دي وسه مثال خبره کوم زما په نوم باندې منکره شه خو څه به کوې خرابیږي دې رانجو مثال خبره کوم د لاس په نښو به مې اور پورې کوي او که نه ستا چې وي بل سره واده مثال خبره کوم په موده پس راغلې په سترګو کې دې سره وړي مطلب شراب مطلب اوبه مثال خبره کوم زما د درد بدر توشي اندازه درمانه چې زه شم ته او تشې زه مثال خبره کوم.